كلين في الطبيعة تقتل بحقله أو تكون جلادي في الصورة من غير مقارنة بالزيادة بسيء الأحداث عن سيد بس بديس مع الأشوير بس الجدير من أنك في وقت الأطراف الإعلام المسلمين في وقت الجدير من أنك في وقت مرات الأعلام لكن في الآن كراك الإسلامين شيء لا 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 سرجی د پاکستان چې کوم موجوده د سنتلیشیا سعودیشیا او د ګاونډیو هیوادونو سره پالیسي د افغانو پالیسي جوړه شوه ده او دا تقریباً دیارلس میاشتې کېږي چې پاکستان د هند دغه اډونه بغیر روان شو او دغه رنګې وزیر خزانه سنتوس بام ستاسو مخې ته وي چې هغه ویلي چې که د امیر دغه شرایط وینو مونږ دغه شرایط منلې په ټولنه کې تیار یو اوس یو پالیسي چې کومه ده په یو ښه ټریک باندې روانه شوه تاسو راسره په دې خبرې وکړي چې دا موجوده پالیسي چې کومه ده څومره یو امید نه ډک پالیسی جو رسولا ایران سر باڑے دی کلا کلا اس کو مارکٹ کو پیچھے لی جی بڑی سوٹیل با اپنی باروان کی ترکمانستان میں مجیس واپس کو دی ایران نے بجلی اپنی سی بیک پاند واپس باروان کی دا سن را کشائن پالیسی دا سن را دیمیت نگت دا مورا کون کشال سی تیشا لگا مورا کسا سمر راو جی دیر مالانا اگر کو خبر دا سی دا کتا کو یو پاہش کی جیس پاکستان
this was a case of maybe interpolation. The number of bodies in the social was a chance. The policy of the Paras are in the penal policy of the Paras. The the
ډېره مننه کوم چې تاسو ما ته